یو سره هغه چا پکور کې خادم او غلام دا هغه زنانه چې د کومې زنانه پکور کې دا سره دی خادم دی غلام دی دا هغه یو معصومه پیدا شو نو چې کله دا هغه معصومه پیدا شولا نو دای بازار ته ولېګو ورته وی دې زنانه له خوراک راوړه کله چې معصوم پیدا شي نو دا زنانه له خوراک ورته خلک نوې لاشه ته بازار ته دی بازار نه خوراک راوړه چې کله دا غلام لای او هغه بازار کې د چا دکاندار نه سودا راغستلا نه هغه دکاندار دې تپوس کوي وې د کوم ځای راغله یاره کسه د پلان کې ځای نه راغله څنګه راغله یاره زما چې کما کور کې کار کومه کمزې کې غلامم هغه کې زنانه د دادی معصومه شوی دا او ما ته چې لاشه چې د هغې لپاره چې کوم خوراک د بازار نه راوړه نو زه هغه خوراک دپاره راغلم چې خوراک کې اوسمه دا دکاندار ورته وایي وایي دا ته چې کومې ماشومې مور له خوراک وړي او دا کومه ماشومه چې پیدا ده یا دا دکاندار ورته وایي او یا دې دکاندار نه چې سودا یې رانستې ده په دې لاره کې یو سړی ورسره میلاو شوی دی دا ورته وایي او یو سپین ږیری سړی مشر سړی یو نوراني چهرې والا دی دی غلام ته وایي چې دا کومه ماشومه پیدا شوې ده دا ماشومه به د یو کم سلو زنه هلکانو سره د یو کم سلو نارینهو سره بدکاري کوي یا یو کم سل یا یو د پاسه سل خدا به دومره کسانو سره زنا کوي او بدکاري به کوي دا چې راغلی هغه ماشومه پرته ده د مور په خوا کې او د چاړه راواغېستله او د هغه ماشومې په خېټه ګزار وکړو او چې کله د هغه ماشومې په خېټه ګزار وکړو نو هغه ماشومه هغه زخمی کړله هغه ماشومې ووهله کله چې ماشومه ووهله ماشومې زخمی کړله دا وتښتېدو د یارې د لاسه د ده په ذهن کې دا نه چې دا ماشومه دا چې کوم دی مړه شوله دا وتښتېدو یارې واخیسته بل ځای ته لاړې زمانہ تیرېدله څه وخت بعد دله الله دولت ورکو مال او دولت یې ورکو الله مالدار کړو واپس دې علاقې ته راغلی او دلته یوه خادمه یو مشره زنانه یې وکتله چې هغه به د ده په کور کې ورسره و خدمت ته یې کو او دی هغه زنانه ته هغه مشرې ته وویلې چې دلته ماره یو حسینه او جمیله جنۍ وګوره چې زما د هغې سره نکاح وشي زه ورسره نکاح کول غواړم دې په دې ټوله علاقه کې چې د ټول نه ښایسته جنۍ وه کومه حسینه او جمیله جنۍ وه د هغه سره یې د دې خبره وکړله او خبره یې جوړه کړله نکاح وشوله رخصتي وشوله چې کله د دې خاوند او د دې ښځې ملاقات کېدو نو چې ویې کتل د ده په دې خېټه باندې د دې ماشومې په خېټه باندې آثار پراته دي د زخم د دې خېټه شنېدلې شوې ده ګنډلې شوې ده نو دا چې تپوس کوي دا زخم د څه شي دی ورته وایي نور پوهه نه یم خو د نن نه دومره زمانه مخکې زمن په کور کې زمن یو غلام هغه غلام زمن په کور کې اوسېدو چې کله زه پیدا شوم نو زما مور یا زما پلار ورته وویل چې د بازار نه څه راوړه هغې بازار ته ولېږه چې واپس راغلی نو زما باندې د چاړه ګزار وکړو او زه په چاړه ووالمه نو زما مور ما ته وایي چې دا کم زخم دی نو دا زخم زما حق زخم دی کم زخم چې زه په غورکوټي والي په ماشوموالي د پیدایش نه بعد د غلام په چاړه باندې والي دته خبره ور یاد شوله نو چې لکه دا خو ما خبره غلام زیبا او دا جنۍ ورته وایي چې هغه غلام بیا وتښتېدو اوسه پورې پته نه لګي نو دته خبره ور یاد شوله دا هلک ورته وایي دا سړی ورته وایي چې ما دا اورېدلي ستا متعلق چې ته به د یو کم سلو کسانو سره بدکاري کوې یا د یو پاسه سلو کسانو سره بدکاري دا ښځه ورته وایي او دا تا چې څه اورېدلي دا دې صحیح لري اوسه پورې ما یو د پاسه سل یا یو کم سل کسان برابر کړي چې هغوی سره زما ملاپ شوی دی او د هغوی سره زما بدکاري شوی دی دا خبره یې چې واورېدله سړی پریشان هم شو خو د دې جنۍ حسن دا دومره زیات دی چې دا دې ته نه دی تیار
چې دا خزه پریدي نو د دې خزه پرې خودو ته دا تیار نه دی